بسم الله الرحمن الرحیم من نن کتون کو زیم نوید اختر او تاسو ګورئ سپین زر نیوز مونږه چې کوم علاقې ته لاړ شو نو هلته کې چې کوم مسایل اغم صاحب سره شریکو دغه سي دا علاقې حسن تاسو ته خایو نندتا دا وادي شور تالکار سیمې خایس خایو د دې سیمې چې څونه خایس ته د دینه محدود شي د حلقشان رباب د میوزیک سره زد نظم او تاسو ته د تالکار سیمې خایس د رباب د حلقه سره خایم د الله پامان. Thank you.